اړه اړه خبرونه به وو اړه اړه دغه به وو لیکن شعر به کې چاپ کېدل اوس سره دا ټرند نه دی پاتې دا سلسله ختم شوه شاید د زه نه شم ویلی د ویډیا چې کومه دا الکترونیک دی هم ډېره سره چولېده په دې شي باندې چې مونږ لوستل ډېر کم کړي دي چې لوستل هم کم کړي دي نو که لیکي کوم دی به چاپ کېږي او که زه فرض که زه اخبار یا کتاب چاپ کوم یا څه څوک ویلي لولي لوستل لوستل نشته ریډرشپ نشته نو دې لپاره پکار ده چې دې طرف ته زیاته توجه کړو.